за салам ком амджад гапур сейб та салам ком па двана ласа салам за амджад гапур сейб та пеш ком че яра да ё гариб аваз учат ки, да ё бевоса аваз учат ки, да ё кунди хор, да ё кунди мор, да ё кунди трор аваз учат ки, ага вагдарану та, ага сармайдару та че яра да дю сар лег дэр мадиду кай, но да агай тарка бала дэр хизмат че кам дэ амджад гапур сейб прати ди, па лег вах ки, да дэр ухал ку джуан да амджад гапур сейб да ласа бадр шуны за салам ком амджад гапур сейб та. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату тулу малгарта саламуну мейдарам джихабай. Малгару на ней видео че камда да Амджад Гапур и Асай Амджад Гапур че камда полис вала яхинен тазу тул бе пейджи не че ара яу кам хидмат ага шуру кле де. Да етиманану, да бевосу, да кунду, да гарибанану, да дыгы да пара. Но лавал да тул на хабара бадагу че ара дейр малгири аксар замана да Амджад Гапур сейб намбар гуали мухталип кисма суалуна ке че ара Амджад Гапур сейба кам зе мелау че я че мусар лак дейр тауну ки. د سوات پسیمه باندې خو د ټولو نه راول چې کوم دی داسې څوک خدمتګار وونه چې یاره د هغه سره داسې د ډونیشن دپاره چا تعاون کولی یا هغه ته د بار ملکونو نه پیسې راتلی او بیا په دې غریبانانو تقسیمول. لاولنۍ خبره به دا وکړو چې یاره امجد غفور صاحب یو دی پولیس والا څنګه چې ما تېره یوه مرکه د هغو سره کړې وه یو انټرویو کړې وه په هغې کې ما دا ویلي وو چې یاره موږ که زیات وګورو نو پولیس والا چې کله خپله ډیپټي کې شپږ ګنټې څلور ګنټې وغیره د هغو چې کومه ډیپټي وي یقین وکړئ تاسو یاره چې د دغه وردۍ سره سره یو انسان ډېر زیات ستړی کېږي چې یاره په یو بازار کې ته ولاړې ټوله ډیپټي په ولاړی ناسته پکې نه وي نو د هغې نه بعد هغه پولیس والا یا وغیره چې څوک یې هغه غواړي چې یاره زه لږ چرته آرام وکړم مطلب چې لږ دمه شم خو نه امجد غفور صاحب سره په هغه انټرویو کې ما دا ویلو چې امجد غفور صاحب داسې نه کوي کله چې وایي ډیپټي ختمه شي نو زه بیا ګورم چې څوک بېوسه یي غریبي که نه د هغو پسې زه منډه تړله وښم د هغو سره خدمت د هغو آواز پورته کول د ټولو نه اول زه چې کوم دی امجد غفور صاحب ته سلام پیش کوم چې یاره دا دومره ګران کار تا په ځان باندې ایښودی دی دومره ګران کار تا ځان تا دومره آسان کړی دی چې یاره دا د چا د اوس خبره نه ده چې یاره یو انسان د یو غریب کره لاړ شي د یو بیمار کره لاړ شي بیا د هغه پریاد اوچتول د هغه پریاد اورېدل تاسو د ده سره سیب یو ویډیو شیر کوم دا هغه مور پسې چې کوم تللی د کومې مور چې په کور باندې چت نه و چې په یو کور باندې چت نه او د بغیر په لاندې مکمل مطلب دا دی بې پرده کوري او دی ولا تل دی تاسو دا لک شارټ ویډیو ګوري بیا ویډیو لرزو دا 1000 روپۍ والا ټیک شو دا چې یا دا مال مر کمال چاچو الله وزکه تاسو کوي چې دام زمنګ مور دا منګا په بن زګونو کې ناشو په ګرم زګونو کې ناشو برستلې او اچولي تاسو دا ویډیو کو ته یقینا چیرې د مور دا پریاد چیرې چت مکمل د کور نشته او د یو کور چې چت نه نو یقین وکړئ چې یاره هغه کور داسې وي لکه په هغې کې چې سرتور وي او یقین وکړئ دغه مور پکې بالکل سرتور وه بیا د سر ډونیشن نه پس چې کوم دی امجد غفور صاحب بیا تللی دی په هغه کور باندې چت هم وشو تاسو هغه ویډیو ګورئ چې یاره په هغه کور باندې ولا بیا د امجد غفور صاحب تر کبله چې کوم دی ډېرو ملګرو هغوی ته پیسې رالېږلې وي نو مطلب دا دی چې یاره د دې چې کوم منډه تړله د امجد غفور صاحب وګڼو بیا چې کوم چت شوی دی بیا تاسو د مور هغه خبرې واورئ ابای اوس خو خوشاله ده کنه ډیره خوشاله یم ډیره خوشاله یم نو اوس په خو جاړی را جاړی نه کنه جان جاړم سمد الله سمد سمد الله سمد قل هو الله احد. تاسو دغه ویډیو مو کته چیرې د کله په کور باندې لینټر شو چتو شو وغیرہ نوریم بل ها پیسې ملګرو را لګلې وي نو دا صرف د ادبار خبره ده چې یاره په دې امجد غفور صاحب باندې د خلکو ټرسټ دی مطلب دا د ادبار لپی او یقین وکړئ د یو انسان د دې مخ نه د دې نم پته لګي چې یاره دا انسان کم دغه والی دی نو بالکل د دې ډونیشن د دې هر څه حقدار هم د امجد غفور صاحب دی او موږ تاسو له پکار دي چې یاره د داسې خلکو سپورټ وکړو داسې خلک مخې ته مطلب دا دی پرېږدو چې یاره څنګه چې تاسو ته پته په پاکستان کې څومره غربت دی څومره غربت دی په پاکستان کې امجد غفور صاحب بلا کارونه کړي دي په لږه موده کې په ډېر کم وخت کې بلها کارونه کړي دي د غریبانانو چاله دوکان پرانستې خدمتګار چې کوم دی د دوی مرسته کول پکار دي دوی مخې ته بوتلل پکار دي دوی له سپورټ ورکول پکار دي ټول ملګرو ته خواست دی چې یاره د دوی سپورټ ضرور پکار دی چې یاره تاسو ته پته چې په پاکستان کې څومره غربت دی نو د دې تر قبله به انشاءالله دا غربت هم ختمېږي رو پرو او دغې مسافرو ته هم زه سلام پیش کوم چې یاره په دې امجد غفور صاحب باندې ټرسټ کوي اعتبار کوي پیسې ولې رالېږي او هغه بیا په دې غریبانانو تقسیموي نو دا ډېره د فخر ډېره د خوشحالۍ خبره ده او امجد غفور صاحب ته یو ځلې زه بیا سلام پیش کوم چې یاره خپل خدمت دغه شیان جاري ساته.